تاسو په خوده تعالی یقین وکای کنه موږ د اغه مردان نچر نه خر ګرځو ودی دلته کېناستی چپس خوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روړ تا ته چاوي طبیعت شکر الحمدلله الک سنگ په خیر خیر دې طبیعت ناګه خان راځه اویس خان او اچانک رالو وره تا له چاوي چې موږ د خوانه تسکه موږ د خوکال رالو کړه یاره تا نه است او موګه دې ګیر کو مزا چپسونه مو خړلو موږ هغه د مردان نه خر ګرځو څنګه طبیعت خیر سورګي وختيري نور خیر اویس ٹک ٹاک کے ڈیر زیاد گورو واللہ چھے بس ماں آسو باوز دا سوچ کھوئے چھے فیضان جانی پا ترکی کیسے گئی او نا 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 ترکی کیسے سکوم والاڑ پا پاکستان کی ہم او پا کم زے گئے بلوورڈ سیٹی بلوورڈ سیٹی نن سبا بتا سو نم ڈیر اور دلی ہوئی نو دیکھی بتا سو تا پلاٹ ملاوی گی پاکستونو باندے تاسو باوز وائے چھے سنگ با ملاوی گی پاکستونو باندے چھے کم بتا سو تا میاشت کیسٹ وار کھوئے نو خب آسانے سر دا پلاٹ مالک جوڑ شے پس سکرین چی تاسو تا کم نمبر رازی پا دے زر تر زر رابطو کے او دا خپل پلاٹ مالک جوڑ شے دارا تو ہے جے ٹک ٹوک تا سنگ گڑو منی آئیڈیا دے سرالا دارا تو ہے آئیڈیا لکہ مونگا خو ڈیر ٹیم نا سوشل میڈیا ڈیر زیادہ استعمال ہو او باقی دا ٹک ٹاک دا سی شید چی دیکی با ویڈیو زر وائے لکی گی کنا آئی انسان پکی خپل لگ ایکٹیویٹیز ہو خائی دا غب پکی ہو خائی ہوپیز پکی ہو خائی سا سمرا ٹیم کی گی چی ٹک ٹاک دار آلی 5 years بکی گی منیموم پنزکالا لکہ مطلب ٹک ٹاک دا کی دو نا پیلا مادا کول جی پیلے ہی نا پیلا میں یوٹیوب آگا ٹیم کی بس تاسو سنگ کانٹینٹ عمدہ خان کی ایموشنل ایکشن ڈراما دا ٹول با پکی لگا آل آل لگا خو لگا آغا تیم سر ما سر سم گروپ نو لگ دل کسان بو وفتہ کی بد ودری راغو بیا بنو یا وازی عمدہ سی براوانی اویس دا کل نا پتہ ہولا گی دا چیر ما کی سشتا سا ٹیلنٹ را کشتا چیر آشم ٹک ٹاک فلیٹ فارم تا او نوم زان لجوڑ کم یرا دا خو ما دا وڑگوالی نا پتہ چی ما کی ٹیلنٹ دے خو لگا آغا ٹیلنٹ بار تا روخ کل او دا دیرا گرانا دا نو دا ٹک ٹاک داسی خو لگا داسی ایپ تے چی پتہ ای کی تال خپل ٹیلنٹ بار تر روخ کیشی او بیا رو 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 توڑان دی تلیشی کنا خپل دا غرا وان نو سنگا چی کل سٹارٹ او ویس واغش تو ٹک ٹاک کی نو سوکور سرو چاو سر مند تلو والا کسنگ یرا کیمرامین ام دیر را سر نو او زاندہ بایم خپل ڈی ایس ایل آر لگولی اوڑان دی او ای دا ما مخامخ ڈی ایس ایل آر بلگی در ما با سٹارٹ کو او دل دا با ویڈیو جوڑو دا او دا سر ٹائم کې سره سو موبایل سره کم یو موبایل سره یار یو انډراید او یو 25000 والا او کیمرا را سره ګران او 70000 والا کیمرا وا او جی پینځه کال شپکاله بیلا نو هغه ټیم کیمرا وا خو لګه موبایل دم را خاص او ټیک ټاک د چیرې نن سبا خصه سو اکشن دې ډیر کنه نو څنګه سم میسج والے ویډیو په کوم ورکوي ټیک ټاک کې نه صرف بس دغه اکشن ویډیو یار زمونږ د مشران وای چې دا دم راوند لاړې نو خو میسج فارورډ کوي نو زه خپل دی لگانو ته مم یاره خه میسج به وړاندې فارورډ کوم مونږه خپل سوسایټي ته خو چیر دا شی کول به کار دی دا شی نه دی رو رو ته خو خو لکه مونږه اغه زید ځان رسو اغه پټلې ته خلک را برابرو دا خو نه جته ډزی ډزی ټوله ته خو اویس دار ادو وای کنه چې ټیک ټاک سنگ پلیټ فارم دی خ پلیټ فارم دی کا سنگ استو دستا کم په سوچ وته یاره خو دا پاره خه دی بد دا پاره ود دی ستا دا پاره خه دی ما دا پر الحمدللہ خد زی خی استعمال کوم نو خی خی اس کی زما دا کی گی چوزو کے بعد استعمال یا ہو نو دار تو چے سنگا انکم دے ٹک ٹاک نو سنگا سوم ر دے سٹارٹ شوی دے تا کنا نن سبا پاکستان کے مونیٹائزیشن ان شوی دے نو تا تے سنگا ٹک ٹاک نو انکم راضی نرز یلا زر سات کو بدی بارے کے سویل نشو آو گنا نو انشاءاللہ ان فیوچر و می بھی جو منگا انکم سٹارٹ ام شی او یو سو نو سوشل میڈیا پلیٹ فارم دی کې بم شروع شي خدا خلق چې لګ زیات خلق خو زوره مې ټیک ټاک کران نو خلق نو مور مې ورته کم سړې ټیک ټاک درا شي وي بس مالدار دې پدې مې لګ پوهه کې دا سی صاحب یرا پدې باندې خو زه نه شم ولی وای دا خزینه بده عمر د بوزنه کې سړې نه بده تنخوا د بوزنه کې را ته ګوري فواد خو ډیر غوسه غوسه ګوري چې پته نشته چې اچانک برالم په دی وجه غوسه دره ته کسي صاحب دی فواد خان خی ته بده خی خیر دې ته سنگ خی شکر دې شکر دې سنگ ټک ټاک کې ته سنگ راغله او په کم ټایم نه راغله سومره ټایم دی وشه یار زما صدرې کال کې په درې کال بس ډومبه بمدا ساده ویډیو غانه جوړول نه وایرل کیره
لګیا به مړه خواري به هم کوله بس بیا را سره ساجد شو ساجد وی راځه ویډیوګانې به جوړو نو جوړولې به هم جوړولې به هم خوا خوند نو بس بیا هم یو ویډیو وایرل شوه چې وایرل شو بس روانو روانو څومره ټایم کېږي چې مطلب ټیک ټاک ته راغلی بس دغه درې کاله کېږي خو چې روان شوي وو د دې شپږو میاشتې کېږي چې بس فاریو ته ختي وو بس په یو مخ روان چرته لړه شي او خلک درته ووایي چې لکه ټیک ټاک کې مې لیدلی نو دا انسان دپاره فخر خبره نه ده یاره مونږ خو چې چرته لاړ شو پارک مارک ته والله بس دوه درې منټه کی نو بیا ډېرې ساری ګوم نه خلک راغونډ شي او ډېر زیات خلک راټولېږي که نه رش خلک درته وایي چې راځه نن در باندې زه روټۍ خورم نن در باندې زه چیس وایي خو ډېر خلک خو لکه کس کس ته به ګورو مونږ ته خو چې څوک سم وایي نو خپل لې مشر رلا شو ویسله او مونږ ته دغه رنګ کې چل دی څوک څه ونه کړو دیم پی کې پی مشورت یې والو که نه ګرانو کتونکو دا د دې ټول چیرې یو یو اکاونټ او ډېر په ټرینډنګ کې چیرې دی پسې اکاؤنټونه بندېږي په هغې به هم زه یو سوال کوم دې دواړو نه ټیک ټاک کې به اوس تقریبا دا نوې اکاؤنټ چې کوم چالو کړی دی تا که نه څومره فالوور به بس 452000 دي 452000 اوس دا راته وه چې تا ته بره ټیک ټاک نه لکه څومره سیلري ملاوېږي یاره سیلري خلک وایي که نه چې لکه مطلب ډېر که نه ما اویز خو رانه پټ کړ که نه چې اوس څومره ده خو ته راته ووایه یاره سیلری و فلحال څه نشي ویلی یار لکه سویل نشي پټه ده سویل یې نشو د دې باره کې دا خلک یې نه مني مړه خلک یې نه مني اویس او فواد تاسو دواړو نه یو کوېسچن کوم تاسو پسې چې دا اکاؤنټ بین شي نو دا تاسو ته چې هیټ ملاوېږي رپورټ ملاوېږي د دې په دې مې لږ پوهېږم د دې د سلاره نه روباسي ټیک ټاک والا یاره ټیک ټاک والا دا به کار ده چې دې لا روباسي دا خو چې کم خلک هیټ ورکوي یا بل نه سوځي جیلسي کوي که نه زمونږ اکثر له پښتانه ډېر زیات مینه مور کوي خو داسې وایي نه که نه هر کلي کې خم یو بدم نو هغه شی داسې هم دی چې لکه مونږ ته ښه سپورټ هم ملاوېږي خو داسې زمونږ هم لا فشا داسې خلک هم ناست دي چې اکاؤنټ رپورټ کوي دغه کوي لګیا یې پی او رپورټونه پی واخلي یې د لاسه ټیک ټاک کنفیوز شي زمونږ اکاؤنټ بین کې چې اول دا اکاؤنټ ډېر زیات رپورټ یې ریسیو کوي نو دې کې به خامخا څه نه څه چلي نو ټیمپرری بند کړي یا پرمننټ دغه کړي نو بیا ایشو مونږ ته ډېره زیات خبره ته واضح کړه چې بیا خلک لکه مطلب احتیاط کوي احتیاط کول پکار دی بالکل دا ټیک ټاکران نه دي سره جنکه ډېر رابطې کوي یاره دا راته وایي څنګه جنکو سره څنګه فواد سره خو ماته پته راچ ډېرې که نه خو تا نه سوال کوم فواد خو ماته پته راچ دغه دوه درې سوه نمبر یې وایي وه سره خو ته راته ووایه یاره د مونږ خو لکه مسیجونه درته کړي دي نه میسیجز خو لکه داسې وي چې لکه سوشل میډیا ده که نه لکه اوس خو لکه خبره مه پټوه که نه خبره مه پټوه اوس خو 2022 ده که نه اوس خو لکه دا بوایز او ګرلز دا نارمل سوشل ټول استعمال کوي لکه میسیج راشي مونږ دا نه چې هلک تی هله دله ریپلی مهر کړو جنۍ دله ریپلی مونږ ټولو سره نارمل وي او یاره زمونږ روډ سټافین دی زمونږ خور سټافین زما مور سټافین بس اوکې ده مونږ اوس صحیح ده ټینک یو ټینکس فور سپورټ خبره فواد جنکه سره ښه ډېرې لګیا وي که نه ماته خو پته ره بس نه نه خیر دی دا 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 به دې کټ کړو بیا خیر دی خو لکه مطلب ډېر دی سره که نه اوس به راته وایي فواد به راته وایي یاره چې میسیجو کې بلاک کوم یې قدرتي زما دا کیمرامین ګوره لکه بس نار دی ګوره دلم نمبر یې ته ورکړه صحیح ده مړه نمبر یې ډېرې خو زه خو ډایرکټ بلاک کوم اویس ته مې میسیجو کو لاړه بلاک نه مې لګي وه سره دا ګوره دا وګوره زړه به خفه شي نو پرېږده چې په منځ دوه شي مونږ له میوې زړه یې راله په منځ دوه کړی دوی به مونږ سره شاعري میوزیک چې کوم دی ټپې شوې که څه ټیلنټ یې نو به تاسو سره شیر کوي لومړی به دا د ډایلاک نه شروعات والو له خیره پېښوي اے ماں حق کی ممبئی میں کوئی پولیس والا نہیں ہے جو نظر اٹھا کر آپ ان کے ساتھ بات کر سکے ممبئی پہ راج کرتا ہوں راج کیا ببو پہ راج کرتا پکڑنے کی بات چھوڑ آپ ان کو کوئی ٹچ بھی نہیں کر سکتا زندہ باد زندہ باد ذرا سی دل میں دے جگہ تو ذرا سا اپنا لے بنا ذرا سا یادوں میں سجا اس پر ادب پتہ اڑے گی صحیح دام تو گانو ہوا ہے ادب پتہ بوس لگی گا مخاندہ لگا مخاندہ ذرا سی دل میں دے جگہ تو ذرا سا اپنا لے بنا ذرا سا یادوں میں بسا تو ذرا سا خوابوں میں جگہ
मैं चाहूँ तुझको मेरी जा बेपना, फिदा हूँ तुझ पे मेरी जा बेपना। फवाद उस दखांदल का ना दावा फवाद अच्छे सा टैलेंट इस गाने शेर टपा गजल हर सही दरता राजी वही जानान जमा पसर जानान दे कजई प्रीदम द कुसु मलंग बवीना चीटिंग करता है तू चीटिंग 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 करते तू पूरे पुलिस को अकेले का गया एक अकेले को मारने ये हीरो नहीं है विलन है हमेशा मेरे साथ चीटिंग करता है पहले भी गांव में पूरे गांव वालों को लेके गया और आज मेरे घर में पूरे पुलिस कोर्स को लेके गया। अचानक सो रहा था मैं सपने देख रहा था मैं और मेरा हर सपना पूरा होगा। अकबल लगे होगा एक्शन है उगो देर मन ना खुशहाल हूँ उसे टेप मुख्तसर रहा को अचानक रहा लूँ और बस ताज लग गया वे वरा कम को लो मुंग रहा लूँ और ग्रहण का तुन को दी टिकटॉक बांधे लग गया हुए दगा अस्तासो दपारा चेरी वीडियोस जोड़ा वीडियो ज़बरदस्त कंटेंट है दी सर मख के मियो मरा कशे हुआ अस्तासो डेर हुआ खशे हुआ नो नन वो तब यार आलू और फोन रहा था मलगिरु को चेहरा दगा शान अवेस्ती और फवाद चीजें नास्ती और खुराक कई हुआ अचानक हुआ शाम मुंग दे तरफ तो हुआ मुंग डायरेक्ट करा लू पदी तरफ बांधे नो ग्रहण का तुन को दी सर दगा यो मरा कवा मुंग उकड़ा इनशाला बल प्रोग्राम के ब्याह हाजिर है गमा यो नवे प्रोग्राम सारा माल इजाजत रखे दखपल मज़ेदार और क्यूट शान कैमरा मैन सारा पलवे लामो स्पारा।